بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد علی جوہر ساسو پتران خدمت کے حاضر. دا کیپٹن کرنل شیر خان مزار دا مردان سواوی روڈ بانے کرنل شیر کلی کی عدل تم موجود ہوں. کرنل شیر پہ حوالہ بانے منگ تاثر یقین چی مختلف قسم پروگراموں نے کڑی دی, مختلف خبریں تری معلومات اثر در کڑی دی. دا کارگل شہید دا ٹائیگر ہیلس پہ حوالہ بانے ڈیل وے نم او دا دے خطے ردیز مکی اسی دن کے لکشان دی دا مزار تاسو تخایو چې دا کڅوک دلته کې راتلل غواړي چې هغوی به څنګه راځي مردان صوابی روډ او کرنل شیر چې کوم کرنل شیر کلی مین قبرستان دی په دې کې راغی مزار دی. د 1999 کې په کارګل کې د شهادت دی ته ملاو شو. د دې په حواله به خبرې ترې کوو. دلته کې د دې چې دی نو یو خدا مزار دی چې مزار ته یقینا چې د مختلفو علاقو نه خلک راځي. نن هم چې ما کتل سهار د ملتان نه دلته کې داسې ملګري راغلي او اغی چې دلته کې دوا د پر رال او دلته کې شریک شو. دا د اغی مزار او مزار نه بیا مونږ د نزو لکشانو د مزار په حواله خو تاسو سره خبرې ترې وکړي چې دا مزار در کرنل شیر او دی له یقینا چې راځي ملګری د مختلفو علاقو نه د مختلفو خطو نه د بلکې مختلف ملکونو نه او دلته کې حاضری بلکې باقاعده کوي او دلته کې دوا کوي. اوس به لکشانو مونږ چې دینو لړ شو دننه چې کوم د کرنل شیر په حواله باندې د هغې میوزیم دی او د هغه باقیات په هغې کې پراته دي چې کوم د هغه په استعمال کیو نو هغه به ملک شان تاسو سره شریکو. دغلته کې تاسو لک شان بوزو د میوزیم ته. قدرمنو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د کرنل شیر په حواله باندې سوالسم اگست دی نو هم ډیر بهترین پروګرام دلته کې کیږي او دین علاوه کچری د 6 ستمبر خبرې نو هم دلته کې لوی تقریب کیږي. دغه شان چراغی د شهادت کوم ورځ د پغې حواله باندې هم دلته کې غټ تقریب کیږي, غټ پروګرام کیږي او په دې کې زلمی په ډیر ګڼ تعداد سره شریکیږي. اوس تاسو هغه میوزیم ته لکشان بوزو چې کوم د کرنل شیر په حواله باندې میوزیم دی هغه به تاسو سره شریکو. په هغې کې به تاسو سره چې دی نو معلومات تاسو له درکو. دا تاسو ماران سره راوسته دی میوزیم ته چې دا د کرنل شیر میوزیم دی او په دې کې د کرنل شیر هغه سیزونه چې دی چې هغه په استعمال کیو لکه دلته نه به مونږ سټارټ والو. د دې دی ناول سټارټ والو. یو خو تاسو بره ګورئ تصویرونه دي مختلف تاسو تخکار چې دا تصویرونه د مختلفو حوالو دي د مختلفو مکو دي. دغه یقینا چې تاسو وګورئ په دې کې مین کردار او په دې کې د کرنل شیر مین کردار دی ځکه خو تصویرونو کې هغه نمایاں دی پارځ کې دا د پاکستان جنډا. بیا دلته کې تاسو ګورئ دا د کرنل شیر هغه سایکل دی چې هغه به د هغه په استعمال کړو د سکول په وخت کې هغه به دا سایکل استعمالو. دې په لکه بیا موږ راشو نو دا هغه ایوارډونه دي هغه شیلډز دي هغه سوینیرز دي چې هغه کرنل شیر ته په مختلفو موقعو باندې یعنی هغه ملاو شي او هغه بیا هغه سنبال ساتلی دي. لاندې کې موږ راشو دې کې یو ایرګن دی دا هغه ایرګن دی چې دا به کرنل شیر په خپل اوږه باندې کېښودو او د شاته نه به مخکې به کتل به مخامخ اوږه باندې به دا چې دی نو کم ګن دی دا به داسې کېښود او داسې مې ګزار کوو او شاته بیا خپله نښه ویشته. بیا دې کې د چې کوم د کور یو ټوپک دی هغه پنډزې چې ورته موږ یو وخت کې وي دا هم دلته کې په دې کې موجود دی او دا یو لویه چاړه ده دا هم په دې کې موجود ده او دا ورسره بیا کونټې دي دوه دا هم د هغې په استعمال کوو. اوس بلکې شان دې طرف ته راشو تاسو وګورئ چې دې کې هم په دې کې دا چې کوم په دې کې سوینیرس پکې هم دي په دې کې ایوارډس پکې هم دي او په دې کې هغه کتابونه هم دي چې هغه د کرنل شیر په حواله باندې مختلف لیکوالانو لیکلي دي چې په دې کې دا د صبح شهادت دا د میجر اسد محمود خان دغه شان دا چې دی نو ایر کموډور ایم ایم عالم یو کتاب لیکلی دی هغه هم ستاسو مخامخ دی تاسو ته په دې الماری کې ښکاري په دې شیشو الماری کې مارے کې کارگل 1999 د 1948 نه واخلي تر 1999 پورې مارے کې کارگل دا هم یو ډېر زبردست کتاب دی په دې کې دغه کتابونه پراته دي. اوس به دا چې کوم دې ته سوینیر دی دا هم یو ډېر زبردست دی چې دا کرنل شیر ته ملاو شوی په یو موقع باندې هغه هم تاسو سره دا شریکو تاسو به یقین چې دا وینئ. اوس به راشو دی اخر طرف ته دلته به راشو دا هغه موټر سایکل دی چې دا به چې دی نو کرنل شیر په خپل استعمال کې راوستو او دا به استعمالو نو دا هم په دې میوزیم کې دلته کې تاسو لپاره موجود دی تاسو راتلی شئ او دا دلته کې کتی شئ. بیا به لږ راشو دی پله وردی طرف ته
چې د کیپٹن کرنل شیر کومه وردی وا کومه وردی با هغه استعمالوله دغه تاسو ګوره هغه نیم پلیټ پرې لګېدلې ده باقی د شیر پرې لګېدلې ده خپل ګلونه پرې لګېدلې دي بیا چې کومه ټوپۍ ده هغه استعمال هغه تاسو ګوره چې کومه استعمالوله هغه دلته کې ده او دین علاوه بیا دا هیلمټ چې دا هم دغه د موټر سایکل چې کله به هغې چلو دا هیلمټ به هغه استعمالو نن یقینا چې تاسو په علم کې به ډېر اضافه شوي او تاسو به دا سیزونه کتلي انور شیر خان تاسو راته لږ دا ووایه چې دا مونږ خو د ملګرو باندې سیل وکړو دی پوره میوزیم تاسو دې باره کې که دوه جملې وایه څنګه وایي د دې میوزیم په باره کې نو دا بس زما یو تصویر دی یو خوب مې دی او ناسمه دې دی کې تاسو خدمت ته او د دې کتو لپاره دا د کرنل شیر خان هغه سایکل دی چې کله مې دا ورله یونیفارم دے بس دا را سره دی او تاسو ته پاره می دل تک یې خېدی او ګوره امید دی دغه کتابونه هم دي او او د کتابونه لیکلي شوی دی په هغه باندې ماره کا کارګل له دوه درې سلور کتاب به لیکلي شوی دی هغه هم دلته کې ما سره پراته دی دغه ډایری دا هغه زمانه او دا د ریډیو پاکستان لپاره او د عالمی زمونږ د اریو چینل لپاره دا هغه ټیم کې دا ریډیو چې خپل چینل سره باغه پرابطه کړو ډیر زیاته مننه قدرمنو خبره مونږه د ریډیو پاکستان کوله ریډیو پاکستان په حواله د کرنل شیر څنګه جدي وی انور شیر لاله چې کرنل شیر خان چې هغه د ریډیو ډیر زیات شوقي او هغه به یو د ماشومان پروګرام او باتور په وخت جمعې پر ورځ بکیدو نو چې هغه به کله چټي وانه هغه به د 15-16 کال په عمر کې هغه به پروګرام لا بکیدو ته او پروګرام کې به شرکت کو او هغه وخت نه ریډیو به اوریدو د ډیر په خوانه ځکه د ریډیو دغه یاداش پروت ته خجي دی بارک بلګ اخری ایر ټیکټ دے داو نشادت نمخ کے چرے پاکستان حدود نا بڑے تاریخ بانے ہوتے دے او بیا سری نگر اور سری نگر نا دلے او بیا واپس جستے خاکی را رسے دلے صحیح صحیح جی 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 بالکل ډیر زیاته مننه د انور شیر خان هم یقینا چې مونږه دلته کې تاسو باندې دغه سیل وکړو دی میوزیم چې دی میوزیم کې د کرنل شیر هغه کوم باقیات څومره پورې هغه به دې استعمالول یقینا چې هغه به تاسو مونږ سره کتلی تاسو هر ټیم راتلی شئ د دې مزار ته دوا هم کولی شئ او دا چیرینو تاسو هغه کوم چیرینو هغه میوزیم دې دم تاسو کتلی شئ خو جی انور شیر خان دا هغه سټیک دی صرف د هغه پښتنو لپاره خیم کوم چې په عرب اماراتو کې دا د شیخ زید هغه کونټی ده شیخ زید بن سلطان الناحیان چې په کوم ورځ باندې هغه جبل حفید ته راغو او په هغه ورځ باندې اوبه وتې په کوم ورځ باندې چې جبل حفید کې اوبه وتې نو دا نعمان شیر دومره وو دی لړه او دا کونټی ده هغه ته راواسته میله که دا د بابا کونټی ده بیا ربي پرېښودې ده ما راواغسته نو دا هغه کونټی ده فرش جی جی بالکل نه په دې کې نه دی هغه بله ډیری دا زمونږ د کور پرسنل ډیری وه دا وره دا یارګانو دا دویم دریم یارګانو ځکه چې بله مې شی راولېږو نو راته بیا سور پس ولیکل لالا هغه شی بل راولېږه هلکه هغه زوړ دی څه کو بس یو ملګري مې خوښ شوله مې ورکو نو الحمدلله هغه ټایم کې ما هم جیسے مینا سودو نو زما بچے وہ ستاسو شہید دے او دا ټول دا وڑے وڑے کڑے ما دل تکی خو دی دی خوش دی بچپن دا تصویران ما سورانی لگی دی او دا یا یونیفارم دے او دا یا مزار دے خوش دا جنازے تصویران دی پاگا ٹیم دے دا ټول یو شہید یو کور دی او تاسو پکې ولاړ یې او دا د ټولو کور دی ډیر زیاته مننه ډیر زیاته شکریا د انور شیر لاله هم چې هغه موږ سره په دې نشست کې شرکت وکړو او موږ یې د میوزیم د سامان خبر کړو چې کم کمې کډې کم کم سیزونه د کرنل شیر په استعمال کړو یقینا چې ستاسو علم کې به هم ډیر زیاته اضافه شوي ستاسو ډیر زیاته مننه او شکریا